نوې کور نوې ژوند د بی بی سي رادیوي ډراما. السلام علیکم سرور خان وراره. و علیکم سلام سامندر استاد. ډیر خوشاله شوم چې ته می مخه ترغلې. خیریت خوبه وی؟ څه کار دې را سره درلوده چې دومره خوشاله شوې؟ هو همدا اوس تاسو خواته در روانم، خوښه شو چې ته می مخه ترغلې او زه دې له سرګردانۍ نه خلاص کړم. ښه، امر وکړه، زه څه خدمت درته کولی شم؟ خبره داسې ده سامندر استاد چې ماته یوه ستونزه پیدا شوې ده. ما وی که ته را سره مرسته وکړې نو ډیر به ښه شي. ستونزې دې خدای لرې لرې سرور خانه. څه ستونزه؟ ته خو ووایه چې یاره مرسته مې له وس نه اوسي درسره کوم، موږ خو تا ته احترام لرو. کور دې ودان، خیر اوسې سامندر استاده. ستاسو احترام هم په موږ باندې فرض دی. خبره داسې ده چې که زحمت درته نه کیږي ته یو ځل اکبر دوی کره زما له خوا لاړ شه. ولې؟ خیریت خو به وي؟ خیریت دی، زه غواړم چې د هغه لور پلوشه خپل ورور احمد ته وکړم. ښه، دا خو ډیره د خوشحالۍ خبره ده. خو ولې ته پخپله نه ورځې وسر ورخانه؟ مونږ یو ځل هغوی سره په دې هکله خبرې کړې دي. ښه، بیا هغوی څه ویلي؟ اکبر ویلي چې زه خپله لور پلوشه داسې چا ته ورکوم چې قمبرګل ته خپله خور یا لور په بدل کې راکړي چې د واده مصرف یې لږ شي. ښه چې داسې ده، بیا زه اوس هغوی کره د څه لپاره ورشم مسر ورخانه؟ ما وی که ته یو ځل اکبر ته ورشې او ورته ووایې چې له بدل واده نه تیر شي او خپله لور احمد ته د ولور په بدل کې ورکړي نو ډیر به ښه شي. سمه ده، زه به ورشم. تا ته زحمت هم کیږي. ما وی که زه ورشم او هغه ماته د نه ځواب راکړي بیا به ښه کار ونه شي.